په کابل کوټه سنگي سیمه کې د حلبي سازي کوڅه. دا کوڅه ځکه په همدې نامه مشهوره شوې ده چې شاوخوا 80 کاله کېږي ډېر شمېر ټټاران پکې په کاروبار بوخت دي. ټول هغه توکي چې د حلبي سازي اړوند دي په دې کوڅه کې پیدا کېږي. د دې کوڅې ټټاران چې هر یوې له ډېر وخت راهیسې په خپل کاروبار کې تجربه لري او بېلابېل توکي جوړوي وایي چې اوس یې د پخوا په څیر د کار خوند نشته او پخوانۍ مزه یې تللې ده. دوی وایي د موادو قیمتي بازار ته د بهرنیو عصري توکو راتګ او په هیواد کې د اقتصادي وضعیت خرابتیا د دې سبب شوي چې د دوی کاروبار یې ټکنی کړی دی. عبدالرشید چې 14 کاله کېږي په دې کسب و کار کې بوخت دی وایي مدت 16 سال میشه که کار میکنم. 14 کاله کېږي چې زه کار کوم. هغه وخت چې زه کوچنی وم په لومړي ټولګي کې له شاملېدو سره یو ځای مې له خپل کاکا سره 4 کاله شاګردي وکړه. اوس نو 12 کاله کېږي چې خپل استاد یم او کار کوم. هر ډول صندوقونه چې وي زه یې جوړوم، که غټ وي که واړه وي که د بسترو بکسونه وي، خو چې هر څه ډول فرمایش وي زه یې جوړوم. په حلبي سازي کوڅه کې صندوقونه، بخارۍ، کندوان او دانونه، سماوات او داسې نور شیان جوړیږي. خو کاروباریان وایي اوس یوازې ګزاره کوي ځکه د پخوا په څیر کارونه نشته او د خلکو اقتصادي حالات هم تر بل هر وخت خراب شوی دی. دوی له حکومت څخه غواړي چې خلکو ته دې کاري فرصتونه برابر کړي او همداراز د بیو کنټرول ته دې پاملرنه زیاته کړي. د حکومت گذشته خو په تیر حکومت کې د موادو قیمت ښه و. د مثال په ډول موږ به لیم استفاده کوو چې قیمت به یې ښه او مناسب و. اوسپنه ارزانه وه، ټول مواد ارزانه وو، خو اوس یې قیمتونه 2 برابره لوړ شوي دي. له دولت څخه مو دا غوښتنه ده چې خلکو ته کاري فرصتونه برابر کړي ځکه چې د ټولو خلکو اقتصادي وضعیت ډیر خراب شوی دی. تقریبا حدود شاوخوا 15 کاله کېږي چې په دې حلبي سازۍ کوڅه کې کار کوم. اوس د امارات په راتلو سره زموږ کاروبار بیخي په نشت حساب دی. په کابل کې حلبي سازان یا ټټاران په داسې حال کې د خپل کاروبار د خرابېدو خبره کوي چې په ټول هیواد کې په عمومي توګه د خلکو کاروبار او اقتصادي حالت خراب شوی دی. خو د اقتصادي چارو شنونکي بیا په دې باور دي چې په هیواد کې به روان وضعیت دوامداره نه وي او د نوي حکومت په جدي اقداماتو کېدلی شي چې دا وضعیت بیرته عادي حالت ته راوګرځي. عزت الله احمدزی، CMG، کابل.